وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ تابداری مکوئے دا قدمونو دا شیطان معنی چی سوک پا تحلیل او تحریم کی شرک کئی کنا دا شیطان پس روان دے شیطان خلق دا قسمہ قسم شرکونو کی غرزی خدا و تا دا ٹول ناسان دے تحلیل او تحریم کی چی دا اگر تا خاص کردی دربارونو کی اگر چو جی بابا حرام دے کنا دی ونی قتکول حرام دی خا علیک اللہ خود حرم مکیہ قویلی دی خا دا پاگی کی مولی شرک جوڑ کو خا دا تحلیل و تحریم کی شرک تے دا پا عام و خلقو کی واقع دے زکر یا ایوہ الناس ہوئے خا دا کار مکوی خا شیطان پس مزا انہو لکم عدو مبین بے شکا دیں دے ساوز دا پارا دشمن خکارا دشمن ہے وجہ التمخ کی واقعی دا آدم علیہ السلام کی بیان شو لخ بل مزید ہوگو رخ ولی دشمن دے انما یامرکم بالسوئے والفحشائے بے شکا دے حکم کی تازتا دا بدو کرنو دا فحش سو آغا بدکار دے چاہا شریعت و تبد ویلے او فحش آغا بدکار دے چاہا شرعن و عقلن ناروا دی کیونکہ زنا جواری وغیرہ غلا بولتے درو دا خو عقلن و تبد وی شریعتن و تبد وی دا پا فحش کے واچا وقت فرق دا غسیو کا سو کوئی سو صفت دا کلمے دے فحش صفت دا فعل دے دا بدو خبرو او دا بدو کارونو حکم کئی دتا ادا وان تقولو بتی بیا خاص شی او کہا پا دغت طریقہ واخرے کنا وان تقولو اللہ ما لا تعلمون دا بدرم عظیم قبیح شی چی دا خبر دتا کئی دا دیر لوے ناکار خبر دا دا بروس تو بار باری من ازلم ممن افترا علی اللہ کذبا دا خود دیر بے ظالم دے چیز اگدا کر گئی وان معنی حکم کئی تاوستا دے خبری چھ او ہے پا اللہ بانیا خبری چھ تاسو پہ نپوئے گئے مکی موئی روستو موئی چھ پا کھما خبر دے علم نشتے اغین خلو بند کا اتا خلو کلو کڑے دا نو انجامی سے شخ انجامی دا چھ کفر و شرک تا مرسے دے شیطان خبر دے ولی ووری دلہ نو شیطان دے رضا کا و اللہ دے خفا کا وان تقولو علی اللہ ما لا تعلم شیطان پس روان دے داغب پا مینہ مست دے نو شیطان پس سنگا زی و معنی دا انسان و تا پا شکل دا شیطان جوڑ شوے دے کنا داغب دیر کم کزو پا خواب کاؤ دا کار قرآن کی روز تو بعضی دا سی واقعات ذکر کی ہیں او اس کو دیر کام دے خدا انسان داغ پا شکل راشی انسان بلا پیر وغیرہ آگی تو وسوسی ہے چی و آگی خلق تو ہوئی چونکہ شیطان والا سبب دے پا دے مناسبت شیطان تا نسبت ہو کو نور خدا بلا دے دا پیر دے غلط دا غلط و کارون تا دعوت ورکی خاص کر تحلیل و تحریم دا شریعت نمانی زاننے سے سیدو نے جو کڑی دیا دیتوی تقول علی اللہ دا دیر لوی گناہ دا عظیم جرم دیا نو کو دازی سنی تا دعوت ورکی کھنے دعوت پہ اثر نکی غوڑ مانگی تا جوڑ شہر مہر زدہ شوی دیا نو پا دے مناسبت رولو و ازا قیل لہم ازا قیل لہم کو ویسا دا پار رازی کل چھ دے خلقو لدعوت ورکی چالک دا کار پریدا پا غلط روانی راش سم خبر دا تکو
نو دې جواب ته وګوره ربته هغه سره په دغه طریقه دا ټول یو روان دي کې اتباع مثلا مخین روانه ده چې اتباع کوي د ناکاره مولا د ناکاره پیر او د شیطان په تحلیل او تحریم کې هم کوي په نورو کارونو کې هم کوي نو کو ته ته دعوت ورکړې چې هلکه دغه پرېږده د قرآن تابعداري شروع کړه د هغې تابعداري مه کوه نو ته ګوره د جواب ته بل نتبع دا ماته ټول یو شی دی کنه کله شیطان ته نسبت کوي کله مولا ته کوي کله پیر ته کوي کله مشرانو ته کوي دا ټول یو شی دی دا ټول یو بل سره لازم ملزوم دی یو ډله ده نو جواب هم د ده په دې طریقه دی چې نه زه خو مشرانو په دین روان یم نو ومثل الذین سره بیا مثال ذکر کی او بیا به وایي یا ایها الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم چې کوم ما حلال کړی دی ا حلال ګڼه دا پیر چې ته سویلې دي نو دغه ګورې ته ډېر خطرناک مقام ته په دې کې ورسېدې نو الله چې کوم حرام کړي انما حرم نو بیا به ان الذین یکتمون دا مسله بیا راوړي چې خاص کر دا مسله د توحید ځکه دا خو باب التوحید دی کنه الهکم نه باب التوحید شروع شو دا په دغه ځای باندې اختتام ته ورسېد تخویب به ورکړي کاتمینو ته چې خاص کر دا یو مسله چې د توحید څوک پټی کنه دا ډیر لوی خبیث دی وای نو اذا قیل لهم عموم د پاره کله چې ویل شي دي تا اتبعوا ما انزل الله تابعداری کوي دا هغه چې الله نازل کړی دی د دې اتباع دا حق ده دا اتباع لفظ قرآن کې وګوره کوم ځای کې راغلی په کومه طریقه راغلی دی دې دپاره اسانه طریقه ځان راغونډول لږ ګران وي علماو ډېر لوی خدمات کړي دي قرآن کریم هم د حدیث هم ښه نو صرف دا چې دا هم معنا آیتونه یا یو شان الفاظ دې باندې مستقل کتابونه لیکل یو نه دی دوه نه دی ډېر شی دی دا یو شان الفاظ چې ماده یو وي اگر چې شکل بدل دی میزانو سر پول ضروري وي ښه نو چې دغه سر دی ویلې دی که نه ماده د لفظ چې دی معلومه کړله نو بیا هغې کې وګوره کتاب یې لیکي المعجم المفهرس لالفاظ القرآن الكريم دغسې دا حدیث هم دی المعجم المفهرس لالفاظ الحدیث آ کتاب والی یو جلد کې ملاویږي نو هغه ته راغونډ کړي چې بالفرض لفظ د اتباع دی قرآن کریم کې کومو آیتونو کې او په کومو سورتونو کې ذکر دی هلته وشماره ده تخه ټول یې ته راغونډ کړي دي شمارې به یې په خپله خو شرط بوله دغه هیڅ نعمت وي چې صرف به دې ویلې ګورې ښه ځکه حروف تهاجی په طریقه دی دا اتبعو په هغې کې راغونډ کړي چې تا ته وښیي تابعداري په څومره آیتونو کې ذکر ده او په فلانکي آیت کې په کومه معنا دی او فلانکي آیت کې په کومه معنا دی دا اتبعو دا اوس صحیح تابعداري ده دا ورپسې بل نتبعو دا هم غلطه ده کنه دا یو باب شروع دی کنه نو اذا عموم د پاره چې کله ورته وویل شي چې تابعداري وکړې د هغې چې الله نازل کړی دی د دې جواب ته ګوره قالوا بل نتبع دی وی بل اضراب د پاره دی کنه مان لا نتبع ما انزل الله بل نتبع ما الفینا علیه آباءنا بلکې مونږ تابعداری کوو د هغې چې مونږ دي مونږ په هغې باندې مشران خپل نو د شیطان نو تابعداري د پاره خو جوړ جدا دشمن دی دی وجنه د هغه تابعداري کول ډیر ناروا دی نو چې دی اوس وی مونږ د مشرانو تابعداري کونو بیا دام ناروا دی نو دا هغه جواب کوي په بل طریقه
دا چې غونی شو لشي دا مشران مستاد پاره دشمنان دي کنه خو جنگ جوړیږي کنه دا لوی دلیل دی د مشرکانو چې مشرک ته علی کوي دا کار کوي بیدتی ته ولې دا کار کوي نړۍ دا مشرانو دین دي کنه ته مشرانو دین نه باندې دا بروسو ته په دې طریقه وایي دعوت چلے تو ته علی کوي دا کار کوي خطا دی هو مشران په خطا اوسه دا د دې زور دلیل دی مشرانو دین نه باندې نو درې قسمه جواب به ترسته وخی دعوت طریقه به ترسته وخی چې مشره ته دلیل کې ذکر کو نو کو د ابراهیم علیه السلام غو دی طاقت در کی کنه او بیا ورسته جز فز نه کای نو وته یاو دا مشر سم په خطا وخه انتم و اباؤکم لفی ضلال مبین و تاسو دا مشران ټول په گمراهی ښکارا کیا اولو کان اباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون او کوی چې نه شرات جوړیږي مسله خرابیږي نو موسی علیہ السلام جواب کی فرعون دې تپوس کو فما بال القرون الاولى ته چې دا مسله کې دا مشران ته سخکاری دل ولا گمراه اوسه هغه تو علمها عند ربي في كتاب اي سر زما سکار دې زما ستا خبره ده مشران پریک دخه حالت حوامی مو کې براشي اجراغ له مشرکانو جرګه وکړه لا یو ول رولې گو چې استاد مشران مبارک سره خیال دی عبد الله پلار دی او عبد المطلب نیکه دی دا نور مشران دا په غلطه وسخه وایا کو په غلطه چې پتا ته ولګي ښا او کو په هدایتونو ته ولې دا دین پرې خو دا خبرې کولې کولې رسول الله صلی الله علیه وسلم غلې نو چې خبر اخلاص وکړو ته ایستا خبر اخلاص وي او بالکل خلاص شو رسول الله صلی الله علیه وسلم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم حم میم تنزیل الكتاب من الله العزیز الرحیم په دغه طریقو ته شروع شو حم میم سجده او ته شروع کړل نو بیا به جواب دا درې طریقې ته خی قران چې ځان ته وګوره یا ماحول ته وګوره په هغه طریقه جواب کوه دا د دې دلیل او الله پر رد کوي خو اولو کان اباؤهم د تدانوی چې دا وته چې پلار دی په گمراهی کې نه دا وته ته وی کنه اولو کان اباؤهم معنی ته چې په دې دلیل خطا نشه خبر ته لیک سوچ کاوه دا مو چې قران را تویر چې وته چې او پلار دی په گمراهی کې او عقل پکې نو نه تا ته وی په دې دلیل خطا نشه نور خو هغه ته جواب په دغه طریقه دا درې طریقې ذکر کړي دي ماحول ته ګوره نو دیوې نه مونږ خو د مشرانو په دین باندې روان یو مشرانو خبره منو نو دا دلیل صحیح دی نو الله جواب کوي چې نه دا خطا دی نه مت ته ګوره ګوره هلته شیطان باره کې څه ووي هغې نه خو جګړه نه جوړېدله کنه شیطان ته خو هر څوک وایي چې دا خطا شی دی کوه مشرک دی کو کافر دی کو بدعتی دی کو مسلمان دی کو یهودی دی هر څوک چې دی خو دا شیطان ډیر ناکاره دی خو داسې نخرې پرې بندګان وکړلې کنه چې دا د عراق کې یو ډله داسې دی چا د شیطان عبادت کوي داسې پکې شته دی د هغې مخې ته اعوذ بالله من الشیطان الرجیم نشه ویلې جنګ کوي د سره داسې پکې شته دی اغه زاله مشرکان یو شرمول نو دلته داسې موه چې دا د دشمنان دي یا دی وته وای چې دا خو تاسو گمراهانو پسې روان یا دا ټول گمراهانو نو دا جواب ابراهیم علیه السلام کړو خو ابراهیم علیه السلام یې ورته وای چې خو خوشاله وخه هیڅ پروا نه وه نو بیا به دغسې یې او که وروسته بیا چغې وای نو بیا دغسې جواب ولیکې دا نور دوه طریقې د تو خود لیکل نو دا الله پاک مونږ ته وایي چې دا دلیل وسره نه مانی دا دلیل خطا دی ولې خطا دی اولو کان اباؤهم اگر چې و دا مشران د دې اب مخکې مونږ وایي اب مطلق مشر ته وایي
نو د پلار نه والی نیکو ور نیکو داز ور پسې ځه. لا یاقلون شیئا ولا یهتدون, نه پوهېدل پسې شي, عقل پکې نه و. نو ځکه مشرک وو, کی وې دا خو د عقل مسله ده. نو مشرک سړي کې عقل نه ښه, او ولا یهتدون نو په هدایت هم پکې نه ښه. دلته آیت کې یو اشکال دی او بل اشکال ته هغه استدلال دی چې دغه صحیح دی او کو خطا دی. دا دوه مسائل پکې وګوره. آیت حاصل خو زده کو کنی بے وره چې دا مشرک سړی تا چې کله دعوت ورکه د ما انزلا, اما انزلا ته عام دی کو قران دی او کو سنت دی, دا ته اوس وایم. نو دی وینا نه زه د پلار نیکو دین لازم نیسم او داستا خبرې نه منم, ته نوې خبرې کوې. نو الله پاک وي ستا په پلار کې خو نه عقل او نه په هدایت وکنه, نو دا دلیل دی خطا دی. دا به سره یاد ساتې, دا الله جواب وکړو, جواب طریقه هم دغه وده چې ما ته څه وویل. د نس په مقابله کې کو هغه پلار دی, نیکه دی, شیطان دی, امام دی, هر څوک چې دی, نو دا ناروا کار دی. د حاصل دا شخه چې نصوصو مقابله کې د هیچا قول نه چلیږي. احادیث کی راضی لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق, دا قواعد کلیات دی. دا وګوره داسې دو مقاماتو کې نور عمدہ مضمون والا آیت دی. یہ سورہ مائدہ کی وګوره آخر کی یو سل سلورم کی وی, وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ, زکر میں تالتا ہوئی حدیث ورہ دی تے رسول و سرسی کر کے کہنا قرآن او سنت تراش ہے جدی جواب ہم آگا دیا لگ لفظ ہوتا بدل کو. قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا, جواب گو رہا, اولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون, اتلا یقینون دو تلا یعلمون ہوئے جتا پلا علم پس روانی ہے. درہم ہوگو رہے سور لقمان کے آتے ابتدا کیے رہے تا یہ وشتم آیت تھے, وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُوا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا, نزلت وسوبه رخان, اولو كان الشيطان يدعوهم الى عذاب السعير, ده تا غربت وچ دالت اول شیطان رولو بيد حديد مشران بابا گان ذکر کړو. وي دا یو شی ده کنه, شیطان ول مشران په خطا کړلو او مشران او کشران په خطا کړو, دا یو سلسله روانه ده, دا یو تسلسل ده, دا د دې سند ده, د دې سند دا ذکر کړو چې د دې سند چليږي چليږي په شیطان ودريږي, او ستا سنت چې چلیږي دا په محمد رسول الله ودري. دا درې آیتونه په دې طریقه باندې دي, درې واړو کته مسله واضحه شوله. نو دا آوا دا مې ته مخکې وایي چې دا یاد ساتې کنه, وروستو ګوره مخکې دا ترتیب بیان چې موږ دا حمزه د استفهام دا کله په وو داخليږي, کله په سمه داخليږي, کله په فی داخليږي, او حال دار چې دا مدخول د دې خو حرف نه دی کنه, دا ولې په دې داخل کړی دی. دا پکې اشکال دی, دا ته مولیان ځکه نه ذکر کوي چې هغه پکې غم جوړیږي کنه. نو دیو جنته ته هیڅ اشکال نشته, هله کدا غو لوی اشکال دی کنه, چې دا اشکال ختم شو دا وروستنی سره په خپله ختمیږي, خو خو دې ختمی نه دې وجه نه وي دلته اشکال نشته دی. هلکه اشکال ولې نشته دی؟ هغه لوی اشکال دی. نو معنی به دا وکړي,
ايتبعون الاباء دا لباب والا نور مفسرین ہو دا اشکال پدی طریقہ ختم کرے دے دل تمہیں دا غیہ بارات را نقل کری دے آیا دی تابداری کئی دا مشران ہو پا مقابلہ دا ما انزلہ کیا گرچہ غی پہ ہدایتی دا ناروا کار دے نو بیا ولو کان آباؤہم لا یعقلون شیئا ولا یهتدون دو ما انزلا پا مقابلہ کی دو مشرانو خبرہ کو پا ہدایتی ام ناروا دا نو چھ بیا پا کی دو سر عقل ام نشتے ہو پا ہدایتی ام دا غیق سنگ منی اگو پا طریق اولا ناروا دا آیت مانا دادا اصل دیخ نو باب والا دا تفصیل ذکر کردے دل دخ نورم پا دا غا طریقہ بانے ذکر کردے نور علماء ام چونکہ دے آیت سر تعلق دو دیرو دے پا دے مناسبت اٹولو دا اشکال پدی طریقہ حل کرے دے چھ داو معتوب معتوفون لہی جوڑے یو جانب تے حذف کرے دے معنی دا مشرانو تابداری پا مقابل دا ما انزلہ کی ناروا دا کو خم شریع ہم دا اگر خبر بنا منی معتوب لا تاعت لی مخلوق انکنے فی معصیت الخالق انداز چونکہ مسئلہ میں علمی دے ہو سا ہمی سوڑی دے سر سے کار دے ناغا بغیر دا عالم نے بل سڑی نشی حال کولے دا مسئلہ دا علم دا ہمی سوڑی دے سر اس کار نشتا لے حال تا شامی ویلی دی چلا مذہبا للعامی علا ما هو المشہور ابتدا کی ویلی دی نو شامی نو دے قرآن جوڑ کھڑا دے اوی شریعت ٹول دے کے نو دا مسئلہ ولی نمانے دا ٹول خواہش پرستی نی قرآن سر کارشتے نی احادیث سر و نفیق سر نو شامی آلتے ابتدا کی ولی دے مسئلے دا امی سر و سکار نشترے امی امام ابو حنیفہ امام مالک امام شافی امام احمد سے پیجنی آگی پا تقلید سب ہوئی گی تقلید سے شہر ہے دلتا تفسیر قرطبی ویلی قرطبی خود نمانی کنا دا شامی دا منی نو داوتا اول کی دا چھ داو گورا دا غی حوالی میدن تراولی دی چھ داو سو گورا مسئلہ دا علمی پا آغی مناسبت باندے علماء پی پوئی گی آر سڑی پی نپوئی گی نو دن تکی چھ دا خبرم گوکلنا دا اشکالم دفع کو نو دے تراز کاو اول تراز داو کی چھ دے دا تقلید سر سکار دے داو پا مشرکانو رد دے پا شرک رد دے وطا دا اعتراض پا ما مکو دا تفسیرو نو گورا کو احناف مفسرین دیو کو نور دی ٹولو دا مسئلہ دلتا ذکر کرے دا ناغی تو دا مسئلہ مولی دلتا ذکر کولا شد دے سر تعلق نشتا دے دا جواب ام پا دا غطری خیلزامی جواب کا وقت دویم دا چوی جی تقلید دا غیب تقلید مضمومہ دے او زمون دا ممدوحہ دے ولی وی دا غی آبا لا یاقلون شئن ولا یهتدونو او زمون آبا یاقلون شئن و یهتدون دی نیتی سنگ دا آیت پا مونچس پانے خوا نمونگوی آوا آوا تا لکھ سوچ پکا کنا خوا آوا دا غروس تو راولے دے خوا مدخول دا حمزہ خو محضوف دے خوا چکو مشر دی خسرے دے او چھ خطا شوے دے او قرآن و حدیث یو سوی اقبل سوی نو قرآن و حدیث بزا اقبل پسی مزا او کلڑی نو گوھر دا حال بدی خوا بدی کے بداخل یہ دا اعتراض بے والا پدی طریقہ دفع کے خوا نو دے سر تعلق دا داگی تقلید دے دے آیت کی اگر رد کرے دے او دا دوم و تنور و مخودل خوا دین علاوہ دا مخ کی او نور دا سی آیتونا دیر دی پا دے باب کی چاہے میں دلتا سرا جمکڑی سے تفصیلن سے اشارتن خود دی تفصیلی بحث چھدے نیا خو مفسرین اکڑے پا دا سی آیتونا کی خاص کر دے آیت لان دے چاہ لگ او چاہ دیر او یا اصولیان اکڑے دا دے اصول و کتابون جدی دا روز تو باب دا قیاس و اجتحاد کے یا پا باب دا حدیثوں کے
چې د صحابي قول به منی او کنه منی الته او تقلید صحابي لفظ راوړل دي. د دوه مقاماتو کې دا مسلې الته اصولیانو ذکر کړی دي، کاغه دو احناف اصول دي، چونکه دا مسله خو اتفاقی ده سلور واړو ترمنځ کنه، او که دو شوافیع دي کو مالکیان او کو حنابل دي، ټول دا مسله دغه ذکر کړی سلورم باب کې اکثر چا دی درې دویم کې ذکر کړی باب د حدیث چې موقوف حدیث د صحابي قول اعتبار شته کو چا دغه ذکر کړی، آدم چا تفصیل سره ذکر کړی دا چا مختصر ذکر کړی دا. ابتدا میں دے باس داغی حاصل ہو رہے بس دیکھے چ تقلید ست ہوئی یو تقلید معنی لغوی دا، دا معنی لغوی قرآن میں استعمال کرے احادیث میں استعمال کرے دا ولل قلائے درست ہو سورہ مائدہ ابتدا کی بروڑی احادیث کی مرازی قلائد چونکہ قلادہ امیل تو ہوئی نو قلائد هغه ساروی ته وی چې څوک به حاج نتلل ځان سره به ساروی بوتلل، نو دې ساروی ته به امیرونه واچول د پاره دې چې خلکو ته پتو لګي چې دا د الله د کور ساروی دي او د الله کور ته هدیه وړي، نو دغه ساروی ته به قلائد وي. نو دا تقلید ماغینا بستره، نو تقلید تعریف دی او تشریح شرعی نه اصطلاحی، شریعت کی وہ تقلید دے نا تھا سارا لوگ، شریعت کی ہوتے ہوئے اتباع ادا کرنا، قرآن و سنت کے دا لفظ نیش ٹرے سیوتی ورن میں تمہیں ناشنا ملا دے کنا بس سم باہر دے کچھ پہ طرف روان شی کنا پاگے بیا روان یہ دا یو کتابی نکلے سون المنطق والکلام اچھے گورے اول نہ تر انتہا پر دا سڑا بندے دعا کئی خواہ پر دا سے طریقے دا نکلے خواہ نو میں ملا سے ناشنا ور کرے دا چھے دیو گوری کنا ما چھے اولو کو تلو نو میں کہتا دا مقصد دارے چھے دا علم منطق و علم کلام خد راشد دی سیانت حفاظت بیان کا خواہ آج چھے دا نو کوری بنیاد دا گئی اخکلے خواہ چھے دا ہم سا علم دے چھے دیتا سو علم وائے خواہ او پدی کلامیان و منطقیان وی صح رد کرده ده چه دا زمون دین طول ده خلکو تباو برباد کرده ده دا دی دلاسا گرد ورد ده او دا عباسی خاندان آقی پسی شوه ده نو پا دا کتاب که وی پا شریعت که لفظ دا تقلید دا سر نیشتا ده آقا عبارت مورد ترا نقل کرده تو تاسی شریع تقلید وی شریع نا استلاحی اصطلاح د علماو کی تقلید سے تویخ نو پلان کے عالم وی دے تعریف تے نو پلان کے وی دادے نو پلان کے وی دادے نو اول خود سر تے پ یو تعریف خود رہے گا کنا نو تعریف پدغه طریقہ کڑے سو کیو کی سو بلکی سو بلکی خ. بیا تقلید چ دیز دکو از دکول خو گران شو کنا زکہ پ شریعت کے شتے نا لغت کم نشتا دے پتا گا مانا پہ اصطلاح دا علماء کے دا مولیان خودی دا سے کنا مولیان بارکی کو مشہور دا چھ اتفقو علی اللہ یتفقو دی پہ دے اتفاق کر دے چھ دیو بل خبر بنا منو نو دے وجن تقلید کیوں گو رکھا یو وی دے تقلید دا مانا نو بلوی نا دا مانا نو بلوی دا مانا دا دا مظہر دل تو گو رکھا نو بیا وی تقلید بکی سوکو خا معنی مقلد بسوکی نو سو کوئی امی بھائی نو ماتوی شامی وغیرہ اگر اقوال میرا نقل کر دی قرطبی مویلی نور مویلی چھتا امی سلی تقلید سر سکار دیا وہ تقلید نہ پیجنی خان آگا با تقلید نہ کئی نو سوک بے کئی نو مولا بے کئی نو خان نو روز توی پو مولا بائن تقلید حرام دے خان نو سوک بے کئی خان دامک کیو مرگری ماتت مایا لکا تقلید مقلید پرے دا نپے تپ ہوئیے گی نپے ستا استاز پوئیے گی خواہ میں اول مال دے جواب راکا چھے تقلید بسوک کئی او دے چاہ بکی بس دا دو خبری دی نوری خبری پریک دا خواہ ندتا خو مشہور دا دا کنا چھے جی امی بے کئی او دا عالم بے کئی او دا امام بے کئی
نو ما کتابونه د وګوره کتاب دې سوې کتاب دې وې دا امی مذهب نشته رې امی به تقلید نه کوي او مولا به کوي او بل ځکه مولا چې کوي حرام دې باغ باندې دا مختلف الفاظ دا می د علي دې سمې راوړل دلته هم د دغه اصول نه میرا نقل کړي سلور واړو ائمو او دغه د متبعين او علماو چې کوم اصول لیکلي شوی دي دا په دغه باب کې دا اقوال دغه وګوره دا تعارض دغه وګوره تقلید به چا کو امام بسوک وی هغه کې بیا ته ډیر اقوال ذکر کړی دي او سوک به کوي مولا به کوي امی به کوي دا ټول خبرې چې وګوري کنه تقلید څه شه ده اتباع څه شه ده ټول مسائل نو اخر کې مې دا آیت راوړی چې دا بالکل د دې مصداق دی چې ولو کان من عند غیر الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا دی باندې علماء مستقل کتابونه هم لیکلي سیوتی پم لیکلي نور پم لیکلي دي خو دغه کتابونه دا د اصولو د سلورو واړو په دې اخر کې دا باب کړو خو طالب مولا خو هغه تر سینه کنه دا ته پته نشي چې دا باب کم ځای کې دی دا مسله کم ځای چړلې شوی ده دا آلتا بیاو گورے آگی تفسیر سر ذکر کرے دا نو آلتا نو مولا رسی و نو طالب رسی نو دے دا دے مسئلے حقیقت نو دے خبر جدا اس سے شہر ہے آگی مناسبت دن تکی احناف و علماء و اصولیان و عبارات میرا نقل کری دی شپگم نمبر کی مداولی چی تقلید دا علم طریقہ ندا بلکہ جہل دے امام زرکشی اغه دی اصول کې په اصول د فقه کې دا یو کتاب لیکلو ډیر خيستا البحر المحيط وتويخ یو بحر محيط تفسیر دی دا اصول د فقه کې لیکلي اتم جلد کې وي دی اخرنی باب کې چې و تقلید جهل سمعانی قوات ادله کې وي والعلم لا يحصل للمقلد بتقليد غيره دا غزالی مویلی دا نسب الرایہ فواتح الرحموت کتاب الاشارہ اصول الاحکام واضح کتاب الرد على من اخلد الى الارض تقویم الادلہ دا دبوسی حنفی دا مشہور عالم دے نو دا تقویم الادلہ دا قوات الادلہ اصل کی دی پرت کے دے نو دی تقویم الادلہ کی دا دبوسی وی درې سوه نوي کې چې فل مقلد فی حاصل امره ملحق نفسه بالبهائم فی اتباع الاولاد